نوم رحمت الله سنګین د لغمان ولایت کرغی ولسوالۍ د کریم آباد د کلي اوسېدونکی یم. د کرکټ موږ د سوریز ټورنمنټ په لاره اچول شو اچولی وو. تقریبا دوه دېرشو لوبډلو موږ سره ګډون کړی وو. په دوه دېرشو لوبډلو کې د بولان لوبډله ورسره د لغمان پوهنتون لوبډله پینل ته لاره پیدا کړه. نو نن پینل وو پینل نو لغمان پوهنتون لوبډلې په خپل نوم کړ او لوبه پای ته ورسېده. موخه مو د یو ټورنمنټ دا وه چې ځوانان یو شمېر په دې وروستیو کې ډېر بېکاره شوي وو. د دې تر څنګ یې نشایي توکو او قمار ته ډېر مخه کړې وه. نو زموږ موخه دا وه چې د نشایي توکو نه راګرځول وو تر څو ځوانان سپورټ ته مخه وکړي. په ټورنمنټ کې د مرکز برسېره یو شمېر ولسوالۍ او د ولسوالۍ تر څنګ د ننګرهار لوبغاړي هم راغلي وو په یاد ټورنمنټ کې له موږ سره برخه اخیستې.